سوات کې د واورې او باران کېدو نه پس په یخنۍ کې زیاتوالی راغلی دی او د یخ موسم شروع کېدو سره خلک ګرم خوراکونو له د کورونو نه بهر رسټورنټو ته راوځي. د اتوار او د بل په ورځ د سوات په چتو سیمو کې د ډېرې واورې ورېدو او میداني سیمو کې د باران له کبله موسم ډېر یخ شوی دی او د سوات سرخان منګورې د سیند په غاړه بایپاس یا فوډ سټریټ چې پکې یو شمېر رسټورنټ دي پکې ډېره ګڼه ګوڼه وي او خاص کر د ماښام نه پس دې رسټورنټو کې ډېره ګڼه وي. یو رسټورنټ کې د پخلي کارکوونکی رب نواز ډیوه ته وایي او چې دلته چې بارانونه شروع شي نو هغې سره واورې کېږي، د بار نه میلمانه راځي، هغې سره چې کوم دی د مایان او خوراک ډېر زیات شي او سیل ډېر زیات شي. یاره اندازتاً دغه من یو نیم من 2 منه پورې بیا وځي زیات کر، خو چې کوم دی نو لکه ګراس ماشیر چلیږي. خو د دې منګورې سوات چې کوم دی ټروټ مایې ډېر مشهور دی، د بار میلمانه چې راشي نو زیات کر د ټروټ مایې خوري. دې رسټورنټو کې باربیکیو، ګریل فش یا پکوله پخېدونکې مهې خلک زیات خوښوي. په کړای کې پخ شوي مهې، کباب، بلوچي سبزي، هانډي هم زیات خلک خوښوي. د لنډ کودل اوسېدونکی شهباز چې دلته یو رسټورنټ کې د کچه غوښې یا مټن پخېدو کار کوي ډیوه ته وایي او دلته کې موسم نن سبا یخ دی که نه، واورې ماورې شي ملم جبا کالم ده وکې نو بیا خلک ډېر چکرو ته راځي. موږ سره دلته بیا سټاپ کوي په دې بایپاس باندې. دلته کې موږ مټن تیارو، موږ سره چاینیز دی، پولاو دی، هانډي ده سپیشل اور چکن کړی ده، باربیکیو دی. دا خوراکونه موږ سره مایان دي، ټراوټ، فنګر، ماشیر، دا ګریل کې فرای کې را سره شته دی. د رسټورنټو کې زیات خلک د ګډ غوښه په کړایي یا باربیکیو کې هم زیاته خوښوي. خوراک له راغلي نان وایي چې یخ موسم کې د ګرم خوراکونو خوړو سره وجود ګرم وي. د خوراک له راغلی طلحه کرم وایي یخني شي هلته کې زمونږ د وجود چې کوم ټمپریچر دی نو هغه برقرار ساتل پکار دي. د هغې دپاره موږ ګرم خوراک کوو، لکه مهې شو، دا شان کبابو تر ډېر زیات زور کوو په دې وجه باندې چې لکه زمونږ وجود کې هغه ټمپریچر برقرار شي او موږ یخ ګرم پاتې شو. د خپلو ملګرو سره د بحرین نه خوراک له راغلی محمد رحیم ډیوه ته وایي یخ موسم دی او مټن مو چې دا وخورو چې لږ ګرم شو. وجه دا ده چې یخني ډېره وي نو میان خلک ډېر خوښوي او بیا خاص کر مټن کړی وغیره دا خلک ډېر خوښوي، دا لږ ګرم وي نو دې سره دی چې یاره د انسان ته یو قسم هیټ او پاور میلاو شي. د ګرم خوراکونو نه پس خلک دلته د مټکا چای، کشمیري چای، زعفراني چای او کاوا هم څښي او د دې خوراکونو نه خوندونه اخلي. سوات ته چکر له راغلي زیات سیلانیان هم د خوراک دپاره دې ځای ته راځي او دلته په یخ موسم کې ګرم ګرم خوراکونه کوي. فیاض ظفر، وایس آف امریکا، ډیوه، سوات.